السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتن کو پدی ہلہ امید چٹول بروغ جوڑا او د صحت پ جامہ با پٹیاس قدرمنو پ ننے ویڈیو کے با خبر کو د 10 یو زبردست اپلیکیشن چ تاسو ورتا حیران شی ٹول مل گری ورتا حیران شی سنگ اپلیکیشن دے دوستانو تاسو تا دل تخکاری زگور د تس سیور کو نظام کنٹیکٹ ما تخلاصی کچر تزل تز جیور کمنو ما تہ زما گیلری خلاص شی چ کمی اپلیکیشن زما په کار وی د هغه صرف اولنۍ تورې به زور کوم امغه اپلیکیشن به تخلاص شي دا کیږي څنګه دوستانو ډیر سمپل ډیر اسانه طریقې دا ډسکرپشن ته لاړ شئ لینک پروت دی اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ خپل موبایل کې انسټال کړئ ځکه د دې لپاره په کار دی یو اپلیکیشن بغیر د اپلیکیشن نه دان لګي چې کله هم تاسو اپلیکیشن انسټال کړئ اپلیکیشن به سمپل تاسو خلاص کړئ دوستانو تاسو دلته صرف ما یو ایډ کړی دی صحیح ده نو تاسو کولی شئ چې ډیر نور هم ځان ته ایډ کړئ چې دا هغه اپلیکیشن دا هغه اولنۍ لفظ یا کوم لفظ چې تاسو غواړئ کوم لیټر چې تاسو په خوښه وي هغه ورکئ او مقه اپلیکیشن به تاسو ډیر په اسانۍ سره ډیر زر خلاصیږي کیږي څنګه دوستانو چې کله هم دا تاسو خلاص کو تاسو به سمپل دی جمعي علامې باندې به کلیک کړئ چې کله هم په دې تاسو کلیک وکړو تاسو به دلته په اوپن اپلیکیشن یعنی کوم اپلیکیشن چې ما سره په موبایل کې دي هغه ماته مخې ته راوړه ګورئ دلته هغه ټول اپلیکیشن راځي کوم چې تاسو په موبایل کې دي گور چې کومې او تاسو غواړی چې سنت شارټ کټ جوړ کړئ نه د هغه اولنۍ لیټرز ورکم او ماده دې خلاص شي پاسه نه سره نو د مثال په توګه فیسبوک چې کله هم دلته فیسبوک راځي تاسو بدلته اف ورکې اولنۍ هغه اف ته بیا به نیکسټ کې بیا به دوباره اف ورکې بیا به نیکسټ کې او بیا به اف ورکې ډن به کې ښه وش بلم کومه جمعې ته بلان شي اوپر اپلیکیشن زمر کومه داسې یو بل هغه ورکو ګورو چې ګیلری ورکومه صحیح دلته ګیلری اول غرزی جی نیکسٹ بیا جی نیکسٹ او بیا جی بیا ڈن ها اوس ګورئ دوستانو دلته درې اپلیکیشن دی ما سره ایډ شو رزو بیک رزو دوستانو دلته تاسو دغه نخ خاري کچرته هم تاسو په موبایل کې دغه نخ نه راتلو نو بیا به دلته راشي او دلته به درې ټکی باندې کلیک کړئ مینیو باندې بیا گیسچر میجک په دې باندې سوري په دې سیټینګ باندې کلیک کړئ او دا به تاسو انیبل کړئ دا اف ډیسیبل دا انیبل دا به تاسو انیبل کړئ ګوره دا راغی په دې باندې دوستانو تاسو سمپل کلیک کړئ چې کله هم تاسو کلیک وسه تاسو خلاص اول غواړئ مثال په فیسبوک نو اف ورکړو اف ورکې فیسبوک به تاسو ته خپل خلاص شي پدې کلیک کې چې ګیلری خلاصونه نو جی ورکې ګیلری به تاسو ته خلاص شي ډېر سمپل ډېر آسان اپلیکیشن دوستانو تاسو کولی شئ د مثال په توګه خپل موبایل ریزن لاک کړئ هغه هم کولی شئ دلته راشي اپلیکیشن ته او دلته راشي سوري بخنه غواړم دلته راشي او پدې جمع باندې کلیک کړئ دلته تاسو طریقې دي لاک سکرین لاک سکرین لاک سکرین پسې کیږي د مثال په توګه په ال باندې صحیح ده نیکسټ بیا ال نیکسټ بیا ال ډن چکله هم مستاسو دلته ال ورکي اٹومیټیکلی مستاسو موبایل لاک شي زه اوس نه کوم ځکه چې بیا ریکارډینګ ودریږي دوستانو ڈسکرپشن تلا شي لینک پرو دے خپل موبایل کې انسٹال کړي روخه نو ور اپلیکیشن دے دا ورنه نه ویډیو کچر د خوشی وی امید سره لایک کړه د خپل دوستانو سره شیر کړه تر بیا او بل ویډیو د الله پمن په دعاګانو کې می یاد ساتي